د ډیوا خبری خبرونه لا دوام لري. بل رپورت په لوځو چې د وزیرستان سره تعلق لرونکو هغه کسانو چې په ماین چاودنو کې معذوره شوي چې پکې خزی او ماشومان هم شامل دي احتجاجي پرلت یې کړی او دا په درېمه ورځ هم روانو. په دې اړه نور تفصیل درته عدنان بیټنه په دې رپورټ کې وړاندې کوي. په قبایلي ضلع جنوبي وزیرستان کوټخای سیمه کې د لینډماین چاودنو ښکار شوي کسانو احتجاجي پرلت نن په درېمه ورځ هم دوام لري. څوارلس کلنه حامیده چې پخپله د لینډماین چاودنې ښکار شوي او په دې احتجاجي پرلت کې شامله ده وایي د لینډماین چاودنې له امله پښه پرې شوې چې اوس یې پلاسټیکي لګولې ده. هغه وایي هغه مهال دا د درېیم ټولګي زده کوونکی وه خو اوس د ژوند ټول ارمانونه نیمګړي شوي او یوازې د ژوند اسانتیاو غوښتنه کوي. چمن سره خپل شه دا ځنه پلور و دی راته وړل په خپل ریبه باندې خرچه رو باندې وکړله. یغ ځنه په شهر ته فوجونه وړل په شهر ته جوړ کړل. من سره له ولل ها چ پتو باندې سکول ها یا ایمیل او درته جوړاوي مر ډېر و ډېر ته وکړ خو وا وعده دی وسه پورا پیران کړل. د پکور شه نوسته یا کور نه بهر وته لای نه شو. من خو په نیمه نه حکم آیا سکول می چې ولل کنا په هغه ټیم شه وسه زغه تا سره جوړه شوی خپل می سبق یو خالی په کورسی شه نوسته دغه پلسګونو شمیره د لړمن چاودنو ښکار شوي کسان چې پکښې زنانه ماشومان او نارینه شامل دي څلور غوښتنې لري او وایي احتجاج دې لپاره کړی چې حکومتي چارواکو پاملرنه دوی ته وګرځېږي. دوی وایي لومړۍ غوښتنه په علاقه کښې شخړې شوي بارودي مین پاکول د دوی بیا بحالي او نوکرۍ یا وظیفې ورکول دي. څلورمه غوښتنه دا کوي چې د علاقې خلک زیاتره غریبانان دي او سروې ساتل د دوی د معاش یوازنۍ سرچینه ده او چې کوم سروې د لینډماین چاودنو ښکار کېږي د هغې دې هم تاوان ورکړی کېږي. د حمیدې پلار مصطفی وویل دوی په خپله سروي سروي او د حمیدې علاج لپاره هره دروازه ټکولې خو څوک هم ځواب نه ورکوي. هغه وویل د لینډماین چاودنې له امله حمیده په بشپړ ډول معذوره شوې او د نورو محتاجه شوې ده. زیاته کړه د پریشانۍ خبره دا ده چې اوس مور او پلار ژوندي دي خو چې سبا دا نوي بیا د پالنه څوک کوي. مشران چې کوم دي هغه ګرځي بچی مې دي هغه چې ده ووینه زه ډېر سخت پریشان شوم چې اوس خو مور ژوندي چې څرنګه وي طریقه شي دا خو د بل کور شی ده که اوس بله ورځ خو دغه شاته ورکولی هم نه شي دې ته د ډېر سخت پریشان چې ده ووینو هغه نور بچیان ووینو هغه په خپلې خپې باندې ګرځېدای شي دا چې ډنګورې نه وي ورسره بغیر ډنګورې ته ګرځېدای هم نه شي. د پښتون ژغورنې غورځنګ وایي د جنوبي وزیرستان یوازې په دوه سب ډویژنو سروکۍ او لدکې نږدې درې سوه کسان د لینډماین چاودنو ښکار شوي دي چې پکښې زیاتره ماشومان او زنانه دي. دغه احتجاج کوونکي وایي تر اوسه دوی سره حکومتي چارواکو هم څه رابطه نه ده کړې. د لدې سب ډویژن مرستیال کمشنر فرحان خان ویلي تقریبا مونږ چې څومره لینډماین کیسز د هغې کیسز مونږ پروسس کړي دي او لیګل هم دي چې د کمیټیانو نه پروف شي او د دې چیکس تیار شي مونږ ورته پیمنټ وکړو. لاسټ ټایم زمونږ یو جرګه شوې وه هغې کې مونږ د کلي مشرانو ته هم دا ریکوست کړی و چې چونکې دا خو یو قومي مسله ده ماشومان پکې خوږیږي زخمیان کیږي شهیدان کیږي پکې تاسو ته چې کم ځای کې اندازه کیږي چې یاره دې ځای کې دا ځای داسې دی چې دا سسپیکټډ دی د لینډ ماینز دپاره نو نزدیکی چې کوم چک پوسټ دی که د پولیس دی که د آرمی دی هغې ته کم از کم انفارمیشن رسوئ هغې به چې کوم دی اکارډنګلی په دې معنی اکشن الی. په خپله ځنې حکومتي چارواکي او ځایي خلک مني چې حکومتي چارواکو له دوی سره په علاقه کښې د مین پاکولو او د مین ښکار شوي کسانو سره د مرستې ژمنې شوې خو بیا دا ژمنې نه دي عملي کړی شوې ځکه دوی په احتجاج کولو مجبور شوي دي. عدنان بیټنی، ډیوا، کوټخی، جنوبي وزیرستان. مهم خبرونه چې چرته هم وي تر تاسو یې در رسوو.